شیر به تاسی او دلی یو خود دا دوستانو خوشتی ننیم را طوله دا شیر و شیر دی گنجی پا جنت کی دا شنوارو پا مالت کی اوملاو هم مشهور پا نصیحت هم پا تقواو ورتناس بکلیوال و پسلگونو را روانی وی جو پیدا علمونو مسلی چی بای هر ورس کولی دا اولس دسترگو اشکی توی دلی دور مخلوق ده ده پخله ده ده پزره و شد جنر و که ظلمی و که زاره و که ده سر او که ده مال پر سر ده عوی وی فیصله با ده ملا صاحب نخلیه یه ورازی کسی کریه ده دو جخونو ده مارانو ده رمانو ده اورونو ویل شکوی لبا ده توبگار سی او کننو پا غزق پا گرفتار سی حس نه چه ده شیطان سر پر لار سی اور لرونی ده دو جخ ده سر انگار سی د یول منزه او یا زره غټی دی د دوژخ جوړی کندی او شیلی دی او یا کاله په غټی کې دی اورونه هر یو کاله زموج او یا زره کلونه څه به وایم لمارانو لرمانو له دوژخه په امان سی مؤمنانو هر یو مار لري او یا زره سرونه په هر سر کې او یا زره غاښونه هر لړم لري او یا زره نیشونه په هر نیش کې د زهرو خروارونه څوک به لویږي په غاښو کې د مارانو څوک به شوموي د اور د لرمانو چې پر لارې د ابلیس څوک برابر وي تر ابده به یې ځای دغه سقر وي خدای جوړ کړي مؤمنانو ته باغونه پیدا کړي یې فردوس او جنتونه پکښې سر وکال تازه خوږې میوې دي جیګې ونیوي ویتل شنې یخې سایې دي د شربتو او شیدو لرې حوزونه په ویالو کې یې بهیږي شرابونه هر مؤمن ته دونه مځکې ورسیږي چې آسونه پکښې ځغلې ستړي کېږي د یاقوتو زمردو یې قصرونه د طلا پکښې ځلیږي قندیلونه هر مؤمن ته اویا هورې وي ولاړې ښایستې وي لکه بکې جګې غاړې تر بلوړو یې روښان وي اندامونه له ورېښمو یې جوړ سوي مړوندونه لا اویا ورته ولاړ ښایسته غلمان وي د مؤمن امر ته ګورې غلامان وي یو تر بل وي ښایسته داسې ښکارېږي لکه لار د مرغلرو چې ځلیږي کرۍ ورځ د جنتي کړې خدمتونه په لاسونو کې د سرو میو جامونه او کڅوک تر نور خلکو پرهیزګار وي تل مشغول په بندگی د خپل بادار وي لا په برخه به نور وي نعمتونه غلمان خوري او د سرو زرو قصرونه چې په شپه کړي د خالق عبادتونه خدای به ورکي د ښایستو هورو پوځونه په دامنځ کې یو پښتون څه ورته پورته په دامنځ کې یو پښتون څه ورته پورته خوله یې خلاصه که په سوال د ملا لور ته ویل جار سمه د خدای تر نعمتونو هم تر هورو هم غلمانو هم قصرونو خدای دې موږ ته هم نصیب کړي جنتونه د شیدو او د شرابو ډک سیندونه مګر وایه په جنت کې هم بجسته له قومونو د تربور سره ګونجسته یو د بل په دښمنۍ کې وژل کېږي په بدي کې چاته ښځې ورسېږي ملا وویل سړیه ته غافل یې تروان پر کجو لارو د باکیلی چې هر چا ته خپل برخه ورسیږي د ګوندوی ضرورت نه لیدل کیږي چې نه مرګ نه ناروغي نه غریبي وي لا به څوک وي چې په خیال کې یې بدي وي پښتانه ویل زما نه جنتونه بې غیرتو ته کوه نصیحتونه پښتانه وایي زما نهګي جنتونه بې غیرتو ته کوه نصیحتونه څه توپیر دی د انسان او د اوزګړې چې پر چا باندې پور نه لري د مړي د هغې بدۍ مزه وي په قرنونو چې نیکه یې کیسې وکړي د نیکونو ژوند هغه دی چې د زړه له خروشه ډک وي درسره وي سل ګولۍ ډک د توپک وي دا څه ژوند دی چې نه جنګ وي نه تربور وي نه د لاس د خپل تربور په وینو سور وي نه د اصل او کم اصل وي خبرې نه د چا له تورې پورته سي بڅري نه د بیټ نه د سړبند خبرې کیږي نه غلجۍ نه دورانۍ به معلومیږي نه دا ځای د میړنو نه پښتنو دی چې د بل په خیرات پایې د هغو دی دا جنت یا د ملا یا د میرزا دی یا چې نه لري غیرت ته هغه چا دی پښتانه خدای پیدا کړي په بدي کې ورور له ورور سره اوسېږي په ګوندي کې څوک اصیل څوک پیدا سوي کم اصلان دي وایه څنګه په جنت کې په یو شان دي چې د ورور او تربور وینې نه تویږي پښتانه په دې جنت کې نه ځایېږي Quem é nossa?
دا یو شعر دی دا میوند شهیدانو د یوې خاطرې په اساس لیکل شوی دی. یو وخت ځوانو شاعرانو د دې دپاره ورسره بوتلم چې ول پر میوند باندې یو شعر ولیکي. خاطره یې بیا کال دوه درې پاتې شو وروسته بیا ما دغه شعر ولیکي. د دې شعر عنوان دی میوندي جنډې. د میوند پر شهیدانو څو زړې جنډې رپیږي، پر کږو وږو لرګیو سرې او شنې رشقۍ ځلیږي. نه د چا پر قبر نوم شته، نه ګنبدې پرې ولاړې، نه یې څوک له لحدونو حاجتونه د زړه غواړي. نه ملنګ ورته جېره دی، نه ټولۍ د درویشانو، نه خیرنې څڼې غورځي، نه های های دی د ټګانو، نه یې قام چاته څرګند دی، نه ژوندي یې څوک خپلوان دي، نه عمرونه یې معلوم دي چې زاړه دي که ځوانان دي. نه خورجې څوک ورنه اخلي، نه پر ګرځي پلوونه، نه دردونه یې دوا کړل، نه یې وګنډل چپونه، نه یې شمې پر مزار دي چا په عمر لګولي، نه یې چا پر لحدونو ګلدستې دي کښېنولي. خلک وایي په میوند کې له فرنګ سره غزا وه، خلک وایي په میوند کې له فرنګ سره غزا وه، د توپونو سرو ګولیو جوړه کړې کربلا وه، د غازیانو په لاسو کې سپینې تورې ځلېدلې، پر سرونو په سینو کې سرې مرمۍ وې لګېدلې، د اهار د لمر لتاوه خړ مځکه ایشېدلې، تور دودونه خړ ګردونه تر اسمانه پورې تلله، څوک غلبېل و په ګولیو، څوک له تندې پرېوتله، پر ډلګیو د غازیانو سره لمبه وګرځېدله، درنګ ساعت ویره د ماتې، د قوي دښمن له زوره، د توپونو له هیبته، د باروتو له سره اوره، د اهار د لمر له تاوه، د غازیانو وچې شونډې د زلمیو آن تمام سو، ښکارېدی اثر د منډې. خلک وایي په دا منځ کې یوې پیغلې غلبله کړه، خلق وایي په دا منځ کې یوې پیغلې غلبله کړه، پر صفونو د دښمن یې د مرګي څپخ سپره کړه، را ژوندي یې کړل میړونه، د غیرت یوه ناره وه، د دښتونو د لور چیغه، د میوند په نوم ټپه وه، د پښتون غیرت له زوره وینې اور سوې په رګو کې، پر دښمن باندې یرغل سو، د باروتو په لمبو کې ماته ګډه په لشکر سوه، ټوله دښت په وینو سور سو، یرغلګر و چې لوېدله، هر لویشت ورته تنور سو، پرېوتل به له آسونو په خپل زور چې نازېدله، د دښت خاورې یې په خوله سوې، چې کاژه پر لارې تلله، چې په ښکار و راوتلي، د دښتونو د زلمیانو نیمه خوا یې سول پوځونه، څه له مړو څه زخمیانو په میدان کې وترې پاته، هم باروت هم یې توپونه هرې خوا ته ځغلېدله، بې سپرو ښکلي آسونه ککرۍ سوې تر پښو لاندې، د جهان د لونو ملالۍ وه، یوه مسته هنګامه وه، یوه پیغله جنګیالۍ وه، دا یوه ناره یې وکړه، پر صفونو د غازیانو په هغه شپه میلمنه سوه، پر کهول د شهیدانو توره شپه یې کړه روښانه، لکه شمه سره لمبه سوه، ژوند یې وبخښه کیسو ته، ملالۍ وه افسانه سوه، د هغې ورځې په هیله چې وطن چمن چمن وي، چې آزاد وي له پردیو، چې مخپل پکښې پلټن وي، چې خوندي مې وي د پیغلو په کیږدیو کې پوړنې، چې آباد یې کړي جونګړې، د وطن ښکلې مېرمنې، چې لاسونه سره ورکړي سره خپل سي اولسونه، خپل یې کور خپل یې جومات وي، خپل یې پولې سرحدونه. نن به څه وایو ملګرو، څوک به چې تر میوندونو
نن به څرنګ کو یادی افسانی د تاریخونو اوس به څوک وکړي پښتني د میوند له شهیدانو څوک به وروړي احوالونه زموږ د اثر د غازیانو چې نن بیا ستاسې پر مینه بیګانه آسونه ځغلي ستاسې خړې کلاګانې بیګانه توپونه ولي د ملالې څکه ورونو خپلې خوندې کړې سرتورې خپلې منډې یې کړې بورې خپلې مینې یې کړې توري نه یې وساته پوړنۍ نه به ګړۍ شته پر سرونو نه یې اور د وینو پاته نه یې زور شته د لاسونو اوس د خپلو له شامته کنډوالي دي چې جوړېږي اوس پر خور باندې یرغل دي اوس د ورور وینې تویېږي اوس د خپل نیکه قلاوې په پردیو ساتل کېږي اوس د ورځې سل ملالې په پردیو کې خرچېږي بیا به کله چې راپورته نوی چیغه له ښارونو چې کوچې کړي دړې وړې د بدنامو بازارونو چې بېده قامونه ویښ کړي د پېړیو له خوبونو چې اولس لارې ته سم کړي د زمان د کاروانونو. دوستو عزیز سلام علیکم. اول تر از همه تشریف آوری استاد جهانی شاعر برجسته افغانستان با مسکو خوش آمدید میگم و از دوستایی که افغانایی که در اوکراین وسیله معرفی ما با ایشان شدن و اینا رو تا اینجا زحمت دادن.